السلام علیکم. مولانا فضل الرحمان صاحب په پارلیمنٹ کې خطاب کړی دی او مولانا صاحب خو ډیر لوی سیاستدان دی، نو حکمت دا وکړو چې دواړه خوشاله کړو، هم اپوزیشن خوشاله کو او هم حکومت خوشاله کو. اپوزیشن یې داسې خوشاله کو چې مونږ د ایکسټینشن خلاف یو او مونږ د اپوزیشن سره ناست یو، حکومت سره نه ملاویږو. خو بیا د حکومت چې کم خواهش دی چې جسټس منصور علی شاه دې را نشي، نو هغې د پاره هم ټچ ولا ورکو چې لارې ځان ته حکومت لو بند نه کړه، او هغې کې دا ووي چې کو چاری په سینیاریٹی نه ده پکار، پکار ده چې په قابلیت یې، نو هغه درې ججان چې حکومت لکم پینل زی پای کې به د حکومت د خپلې مرضۍ مقرر کړي، نو داسې کاری وکړو چې نه سیخ وسوځي او نه سب کباب وسوځي. د اپوزیشن سره ځان شامل هم کو او د حکومت نه چې مراد والی، نو د جسټس منصور علی شاه لاره بم رکاوي. دا د مولانا صاحب کمال دی، سوچ پیو کې په سوچ کې سر ګناه نشته.